السلام علیکم کتونکو زیم بلال خان شنواری ولاګ نا کتونکو پلنډی کوتل کیو بسدای روتو کورنا او نن رایل بای طرفه نا مونال کی مونتا پروگرام دے گرمی روټی او بسدا مون سره زویب دے امان دے شنواری یو گھنٹه را باندې لیټ کا امان ډیر زیات سسته مون کی ټولو ته دا پتوی خاص او خاص یو گھنٹه را باندې لیټ کا او بس روان یو سل واړګي نه پیخور پورې نظارې روډو غرت بلګي خو او سیده به مونال زولت نور مرګري او دا به مې پوه شي نو مونږ سره اوسه نازای بس دای گاڑی مرتاواله که مونگ بنوزو علی بازو مونگا سلام علیکم شکریم اس سایڈ سے بس دا پا ٹائم دی نور ریچو پخے نور ریچو کم نہیں رہے السلام علیکم تینکیو السلام علیکم جو ہے بس سلام امان شرک پاک سپین سپین راشی پخیر پخیر والا اس کی ناستو بس سٹارٹر مخست ہے لگ لگ بلال دیر بلال بس دیر ہو گئے دیر خیر داو گو رہی راگ لو کینہ کینہ مدی کسانو رابان لیٹ کو بس دا یو راگ لے ویو دا بس نور چوک نشتا ہے واو ما شاء اللہ رو رسید خا تاسو نخو مونگم تکڑی پو وخ رو رسیدو خا السلام علیکم څنګه چلے ټول په مخه رانه وتلی یې کا ای سنا پرې ولی سن مال لاس راک څنګه ای سنا خې په خیر مو یب په خیر په خیر بی کې زرا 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 دا خوشحالي عدل په خیر عدل شیر زمان دا یادې ښه ٹول نہ پہلا مارگریٹا سرو کراتا ہوں دا چیز نہ چیز روٹ ہے چیز روٹ ہے او بس دینا بعد بخروس ہے نہ دا کافی نہ دا کافی نہ دا سام لك دير وقت لفيش مش دير وقت لخلاص اوه دمرا دير سامان در وچو لسن او بي خوري كنا فرائشم ابا سوق رخا رادر اشم سوزي لگيا دي تاسو خب ديزي كي دمرا ليت شوية سنگا چل لائي ها؟ رازا دلی رازا سما هو ټولو کې دا فیورټ دی پوش ګرم ګرم مله لاس سي پوش او بس هو بس سړی ډیر زر ماړ شو د خیر له دا خیر دا نور امر ګری ابسنت شو ماسا لګیا ای واو شوکتا دا چه کڑی شوکتا
ما ما ریویو ورکړه که نظر شا شریار را له او تقریبا 15 بجې دا خوډر مونږ سره نه انصافي وکړه تر زو ځخه او ځمړه بازا او هغه ته ونه وې چې بل پاندو ور پات ماړه دروما بازا خیر له ټول روته بار ناستی پوښه گپ شپ شروع وی او بس سلطم خلق ودری دلی زویب خرچا وکړه دا زویب را لرا کړ او عثمان عثمان مونږ ډیبټ کارت دی بس ماشاءالله داډایو زویب خرچې کا صرف مقام را بس صرف پتا مت کې پانو یار بس مالی وست ما کو سر اخی کس میں لکتا سرا ورتاوی خاص تاوی چرته بس دا ټول روان سو د خیر الله اتایشه ټول روان بس دا مخه خیو شو د خیر الله او بس چرته زوب خپل ډیسټینیشن دلته څه فنکشن هم ده بس دا مون غاړه را وسته وای شو او تقریبا مخه مزام کې د اوه ما आवाज مخام ازان که دواله شریار لاړ بس اعتبات لمونگم سی روانیو و بس باقی انشاءالله اولاق بختمو ده خیر الله.